أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. صدق الله العظيم. په دې مخکې آیاتونو مبارکو کې د دغه بني اسرائیلو دغه وعده خلافه ذکر وشو چې الله رب العزت ورته کتاب پیش کړ او ورته وفرمیل خذوا ما آتیناکم بقوه. دی په هغه وخت کې خو منلو خو په آخره کې بیا څه وشو؟ الله فرمایي ثم تولیت من بعد ذلک. د دې نه وروسته تاسو بیا مخ وګرځولو او وعده خلافي مو وکړه، نو الله رب العزت په تاسو باندې چې چرته فضل او رحم مهرباني د الله پاک نه وي په تاسو باندې، نو تاسو به تاوانیان ګرځولې وئ، هلاک کړي به وئ، په عذاب کې به راګیر کړي وئ. دغه یهود چې په زمانه د حضور پاک علیه الصلوۃ والسلام کې و، هغوی ته خطاب دی: فلولا فضل الله علیکم ورحمته لکنتم من الخاسرین. چې څنګه مخکېنو خلکو وعده خلافي کړې وه، تاسو هم عهد شکنی هو کوئ، ځکه د تاسو نه وعده اخیستلې شوې ده د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د نبوت د تصدیق، چې تاسو به په دې نبی باندې ایمان وروړئ، د تصدیق به کوئ. ستاسو په کتابونو کې د حضور پاک علیه الصلوۃ والسلام ټول صفات ذکر دي، بیا هم تاسو ته مخ ګرځوئ، مخالفت کوئ او بیا هم په تاسو عذاب نه راځي، نو دا الله رب العزت خصوصي فضل او رحم دی په تاسو باندې. کنی د مخکینو قومونو حال وګورئ، هم ستاسو د قوم نه څه خلک داسې وو چې هغې د الله پاک د امر نه مخگر زور و نافرمانی کولا، الله رب العزت پاغی بانی سنگ عذاب راوستا. اگه تاسو تخم معلوم دی، اللہ پاک فرمائی: وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ. وَلَقَدْ عَلِمْتُمْ او یقیناً چه تاسو تخم معلوم دی، تاسو خپی جنی الَّذِينَ هَغَ کسان اعْتَدَوْا مِنْكُمْ چه دی تجاوز کولو من کم ستاسو نافی السبت پا ورز دخالی کے دخالی ورز. چه دا اللہ رب العزت دا دی دا پار مخصوص گرزولی با دا پار دا عبادت، چه تاسو با دخالی پا ورز باندی صرف و صرف دا اللہ رب العزت عبادت کوئی، بندگی با کوئی، نور دا دنیا کار روزگار دا و پکی بنوی. دا د حضرت داود علیه السلام د زمانه واقعه ده، چې دا د دې یو ډله وه د دې یهودو، او دوی به اوسېدل د سیند په غاړه باندې. د دې زیات کار روزګار هغه به د میانو ښکار کول و، نو دا میان به دوی په خپله استعمالول، د خپل ځان لپاره به ښکار کول، او په زیات تعداد کې به یې دا کار روزګار کولو، یو طرف ته بل طرف ته به یې لیږل، او په دې کې به یې کوم دی تجارت هم کولو. ټول هفته به دی ښکار کولو، خو صرف دغه یو ورځ د خالي ورځ چې دا الله رب العزت د دې د عبادت دپاره مخصوص ګرځولې وه، او دې ته یې امر کړی و چې تاسو به د خالي د ورځې ښکار نه کوئ، لکه څنګه چې موږ تاسو ته امر دی. زموږ ستاسو د عبادت د پاره مخصوص ورځ، او بیا په دې کې یو مخصوص ساعت چې هغه د جمعې ورځ ده او د جمعې لمونځ دی. قرآن پاک موږ تاسو ته امر کړی دی
چې کله د جمعې د موز د پاره اذان وشي आवाज وشي فسعوا الى ذکر الله وذروا البيع. تاسو به د جمعه طرف ته د الله یاد طرف ته منډه وهئ، کوشش کوئ او نور اغستل خرڅول لین دین تجارت کار روزګار څه شی چې وي هغه هر څه پرېږدئ. نو هغې ته دا امر و چې تاسو به د خالي ورځ مکمل 24 ګنټې یعنی د جمعې د ورځې د غروب نه واخله، د خالي د ورځې تر غروب پورې دا ټوله شپه ورځ دا به په تاسو باندې څه شی وي پابندي وي. موږ به تاسو باندې صرف او صرف دا لږه غوندې پابندي ده چې د جمعې د لمونځ دپاره اذان وشو بس تا چې کوم دی نو کار روزګار بند، ته به د دنیا کار روزګار بیا نه کوې. صرف هغه اعمال کول هغه جایز دي چې کوم د لمونځ سره متعلق وي. د لمونځ یو انسان غسل کوي، کپڑے بدلی، اودس کوي، مسواک کوي، جومات ته راځي، دغه شان نور څیزونه چې د لمونځ سره متعلق وي، خوشبو لګوي، نو دا کارونه پکې کولی شي. او د دې نه علاوه که نور کارونه داسې وي چې هغه د لمونځ سره متعلق نه وي، نو هغه د ده دپاره چې کوم دی نو منع دي او حرام ګرځېدلي دي. زموږ زیات مسلمانان داسې وي چې هغوی د دې خبرو خیال نه ساتي، اذان هم شوی وي نو هغوی بیا هم په کور کې ناست وي، په دوکان کې ناست وي، په پټي کې ناست وي، په خپل کار او روزګار کې مشغوله وي، د الله د عبادت پروا او خیال ورسره نه وي، د دې خبرې ورسره فکر نه وي چې الله رب العزت ماته امر کړی چې دنیا کار پرېږده او لمونځ نه ځه، په دې باندې نه پوهېږي. نو دې ځان له چې کوم دی نو کله د خپله خواري او مزدوري کوي هغه حلال څیز هغه په ځان باندې حرام وګرځي، د دې ډېر زیات احتیاط پکار دی. بهرحال په دغه بني اسرائیلو باندې الله رب العزت د خالي د ورځې ښکار بند ګرځولی و چې تاسو به د خالي د ورځې ښکار نه کوئ. خو دوی د الله رب العزت په دغه امر کې تجاوز وکړه او د خالي په ورځې ښکار شروع کړ، خو ښکار یې داسې شروع کړ چې دوی چې کوم دی نو صراحتاً د الله د امر خلاف نه کولو. هغې دپاره یو هیله جوړوله، هیله به یې داسې جوړوله چې کله کله به بعضې کسان پکې داسې وو چې دا میان بیرونی وه، الله پاک د دې د امتحان دپاره دا یو ترتیب هم کړی چې د خالي په ورځ به دا میان ډېر زیات وو، دغه شان د اوبو په سر باندې به را روان وو، که چا به رانیوه ترې تښتېده به هم نه، دا په دې باندې یو امتحان وو. نو دوی به اکثر داسې کول چې دا میان بیرونی ول هغه به یې وتړل او په دې اوبو کې به پراتو چې بیا به کله د اتوار وشو نو هغه به یې راوویسته. یا بعضو به دا طریقه کړې وه چې د دې سیند نه به یې داسې نری نری لارې ویستې وې، ولې به یې ته نه ویستې وې، او غټ غټ ډنډونه تالابونه دا به یې ورته جوړ کړي وو. نو دا میان به په دې کې راتله، هغه تالاب ته به پرېوته، چې کله به د تالاب کې میان ډېر جمع شو دی به پسې اوبه بندې کې واپس د تلو لار به یې بنده وه، دلته به پراتو. د اتوار په ورځ به راغه دا میان به یې راغونډ کړ او به یې ویسته، که چا به پرې الزام اړولو چا به ورته ویل چې دا ولې، نو دوی به ویل چې موږ خو د خالي په ورځ میان له ګوتې هم نه دي وړي، موږ خو که دا میان رانیولي دي خو کله هم نیولي دي، د اتوار په ورځ هم نیولي دي. دا به دې یو هیله کوله، خو دا هیله څه شی وه؟ ناروا وه، حرام وه، ځکه د الله رب العزت هغه حکم هغه به چې کوم دی نو په دې سره ماتولو. ګوره د مهي ښکار یا د هر یو څیز ښکار، ښکار څه ته ویلی شي چې د هغه ازادي تا بند کا، ازادي دا مهي خو ازاد دی، ګرځي را ګرځي و په سیند کې، کله یو طرف ته کله بل طرف ته، تا په یو ډنډ کې دا چې کوم دی نو څه شی قید دی کا بندي دی کا، دې ته ویلی شي ښکار. نو دوی به په دې طریقه باندې دا ښکار کول، هیله به یې جوړوله. نو دغه شان هیلې جوړول چې په هغې باندې چې کوم دی نو یو شرعي حکم هغه چې کوم دی نو ساکت شي او هغې ته نقصان ورسي، نو داسې هیله کول دا هم حرام دي. او بعضې هیلې داسې وي چې هغه جایز هم وي،
لکه حضور پاک صلی الله علیه وسلم داغه طریقې په خپل هم ښودلې دي، لکه څنګه فرمایي چې جنس په جنس باندې بدلول دا چې کوم دی نو بالکل برابر برابر وي، که په دې کې کم یو زیاتی راغله دا به څه شی وي؟ حرام وي، دا به سود وي. لکه په سیر کجورو باندې چې ښې کجورې وي، دوه سیره کمزورې کجورې اخیستل دا څه شی دی؟ دا سود دی. و حضور پاک علیه الصلاة والسلام د دې یو هیله ښودلې ده، یو طریقه ښودلې ده چې خیر دی، تاسو چې کوم دی د دې لیندین کوئ، تجارت کوئ، په دې طریقه یې باندې وکئ چې پیسې پکې منځ کې استعمال کړئ. سیر ښې کجورې هغه چې کوم دی نو ته په روپو باندې خرڅې کړه، چې کومې روپۍ تا ته راغلې نو په هغې باندې ته د کمزورې کجورې خیر دی، دوه سیره واله، دوه کیلو کې واله، نو تا ته هماغه کجورې په کجور را بدلې شوې، خو په منځ کې پیسې استعمال شوې. دا یو هیله ده، دا جایز طریقه ده. او که چېرته ته کجورې په کجورو باندې بدلې نو دا به حرامه طریقه وي. دغه شان غنم په غنمو باندې بدلې دا به حرامه طریقه وي. که بدلې نو بالکل سر په سر به وي، کم یو زیاتی به پکې نه وي. نو فرمایي دی به په کې هیله کوله، نو الله فرمایي چې دی هیله کوله، هیلهګر خلک وو. د الله د حکم هغه اصل چې کوم دی نو دی مسخه کړه، نو الله رب العزت د دې شکلونه مسخه کړه. فرمایي فقلنا لهم، بس اویلې موږ دی ته کونو شی تاسو قردتن بیزوګان خاسئین ذلیلا. الله رب العزت د دې نه بیزوګان جوړ کړه. فرمایي د دې چې کوم ځوانان وو بعضې، نو هغه پکې بیزوګان شو. چې کوم زاړه خلک وو، بوډاګان مشران، هغه پکې ټول څه شی شو؟ خنزیران شو. د چا نه بیزوګان جوړ شو، د چا نه خنزیران جوړ شو. او دا بیزوګان او خنزیران دا داسې وو چې نو په د انسانانو اصل نه، په دې کې عقل، فهم، سوچ، دا هر څه پکې برابر وو. پوهېدل به یو بل ته، به یې کته دی خپلو کې به یو بل پېژندل، به کېولاسته خبرې اترې کولې نه شوې، یو بل ته به یې کته او جړل به. او فرمایي تر درې ورځو پورې دوی په دې عذاب کې مبتلا وو. درې ورځې پس بیا په دې باندې هلاکت راغ، دی ټول هلاک شو، ختم شو. دا موجوده نسل د خنزیرانو یا د بیزوګانو دا هغه نه دی چې هغه کوم خلکو نه بیزوګان جوړ شوي. د نبی پاک علیه الصلاة والسلام نه هم پوښتنه وشوه. نبی پاک علیه الصلاة والسلام ورته همدغه جواب ورکړه چې ګوره، دغه بیزوګان، خنزیران دا د الله رب العزت یو مخلوق دی، د نورو مخلوقاتو په شان. دا اول نه موجود و، اوس هم موجود دی، خو صرف د دې په شکل باندې الله رب العزت دی متشکل کړ، د هغې شکلونه یې مسخه کړ، او بیا بیا عذاب راغ، ټول ختم شو. د هغې نسل باقي پاتې نه دی. او په کوم قوم باندې چې عذاب راشي، هغه الله رب العزت بیا چې کوم دی نو د هغې نسل باقي نه پاتې کوي چې د چا شکلونه یو ځل مسخه شي. نو فرمایي فجعلناها نکالا لما بین یدیها، فجعلناها بس وګرځوله موږ دغه واقعه نکالا عبرت لما د هغه چا د پاره بین یدیها چې وو په دغه وخت کې، د دې واقعې په دغه زمانه کې چې کوم خلک وو، د هغې د پاره دا یو عبرت و چې عبرت ترنه واخلي. وما خلفها، او د هغه چا د پاره چې رستو راتلونکي دي د دغه زمانې نه، د دغه وخت نه رستو. وموعظة للمتقين، او دا یو نصیحت دی د پاره د متقیانو، د متقیانو د پاره په دې کې یو نصیحت دی. ګوره دوه قسمه خلک وي عام طور، یو هغه چې هغه فرمان بردار وي، یو نافرمانه وي. نو چې کوم فرمان برداره خلک وو، نو د هغې د پاره الله پاک فرمایي دا یو نصیحت دی چې تاسو چې کوم دی نو تاسو په دې خپل فرمان برداری باندې قائم پاتې شئ. د الله د حکم نافرمانی مه کوئ، کنی دا به محل شي. او چې کوم نافرمانه خلک دي، د هغې لپاره دا یو عبرت وګرځېده چې ګوره توبه وباسئ، استغفار وکئ، او دا د الله پاک نافرمانی پرېږدئ. تاسو ولې نه یریږئ د الله پاک د قهر نه؟
نو فرمای فجعلناها نو غرزول دا واقعا نکانن یو عبرت لما دا چا دا پارا پین یدی ها چې وو په دغه زمانه کې موجود په دغه وخت کې وو یا هغه خلق چا هغه مخامخ وو دغه علاقه ته دې علاقه ته مخامخ پراتو وما خلفها او هغه چې په اطرافو د دې کې وو د دې نه وروستو طرفونو ته وو وموعظه للمتقين او دا خو یو وعظ دی یو نصیحت دی للمتقين دپاره د متقیانو ولقد علمتم الذين اعتدوا او یقینا چې معلوم دي تاسو ته الذين هغه کسان اعتدوا منكم چې دې تجاوز کولو منكم ستاسو نه في السبت په ورځ د خالي کې فقلنا لهم نویل موږ دې ته کونو شئ تاسو قرده بزوغان خاسئين زليلا فجعلناها بس اغرز ولم دا واقعا نكالا يو عبرت لما دا حقا دا پارا بين يديها چهو موجود پا دا وقت وما خلفها او حقا چه رستو دا دا زمانين دي وموعظة او يو نسيحة دي للمتقين دا پارا دا متقعانو وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمته.